ښه راغلاست درنو لیدونکو. وطن یوټیوب چینل دی او تاسو زموږ لیدونکي یاستئ. د قرغې بند کې بیا هم لا میشته یو لا پاتې یو. زموږ یو بل هیوادوال دی چې ماشاءالله له لومړنۍ څخه ښکاري چې دا زموږ د جنوبي ولایتونو څخه یي. او مشره تاسې که ځان راوپېژنئ. وطن یوټیوب چینل. اول خو سلام ستاسو ټولو کارکوونکو ته. سلامت سي مننه. موږ د بادغیس ولایت د بالامرغاب د ولسوالۍ یو. ډېره ښه ده. نو دلته کابل کې دفتر لرو. ډېره ښه ده. نو اوس داسې نن داسې رالو د منظرې ته. خوشحاله اوسئ. نوم مبارک مو ملګري م راوپېژنئ، مشکل نشته. زه سید نور آغا سعادت یم د بادغیس ولایت د بالامرغاب د ولسوالۍ. سعادت صاحب خوشحاله اوسئ، لیدو خوشحاله شو. مننه خیر اوسئ ټول. زموږ لیدونکي به وپېژنئ. دا محمدي صاحب دی. محمدي صاحب زموږ مدیر صاحب د رئیس د دفتر د کابل دی. تاسو هم ښه راغلاست وایو. نو نن د دوی سره هغه ملګري لا زه متاسفانه چې نه پېژنم. نو ډېر خوشحاله شولو. لیدو مو خوشحاله شو. سعادت صاحب محترم دا چې مشران کشران سره یو ځای ټول سره ګډ یو سره یو ځای وو. رئیس صاحبان، مدیر صاحبان، حاجي صاحبان، ځوانان، سپین ږیري ټول سره یو ځای وو. دا زموږ د اتفاق او د یووالي نښه ده. او زه په دې باندې ډېر خوشحاله شوم چې تاسو زموږ رئیس صاحب، زه او نور ملګري ټول سره یو ځای وو، چکر ته راغلي وو. دا زموږ لپاره د خوشحالۍ ځای دی. نو درنو لیدونکو دنه به موږ یو ښه خاطره اخلو. ګورئ چې موږ سره فاصلې له منځه یوسو. کله چې موږ فاصلې له منځه یوسو خپله مینه او محبت رامنځته کېږي. سعادت صاحب څومره وخت کېږي چې کابل کې یاستئ؟ موږ خو اصلي مرکزي دفتر هرات دی. نو بیا شاید د جمعې ورځو چې زه موږ پرواز درلود رالو کابل ته. نو اوس دلې څه لږ کارونه مو درلودل. کومه برخه کار کوئ؟ زموږ د وای فای برخه ده. شرکت برهانت شرکت په نامه دی. جلال آباد کې مشته ولته زمونږ بیا جلال آباد کې هم موږ هلته د ښار نه وتي وو. کوشش هم ډېر وکړو چې ورسره وصل شو، خو ونه شو که نه. او جلال آباد کې زموږ دفتر وای فای خالق وتی. نو جلال آباد ته هم زموږ دفتر سته. زه خپله بورا صاحب هلته مسؤل و غالبا دغه څنګه تللی وم. زموږ ملګری دی. نو زه به خپله بیا عمومي بخش د ارتباطات زما په غاړه دی چې منه په ټولو ولایتو باندې به زه ګرځم. ډېره ښه ده. نو د ارتباطات بخش مسؤل یم زه. سعادت صاحب خوشحاله اوسئ. د سعادت تخلص څنګه ده؟ د عرب قوم پورې تړاو لرئ؟ جدا سعادت قوم دی، څه مسله ده؟ سعادت هغه قوم دی چې یو سعادت یو سعادت موږ خپله معنا د سیدان یو. سیدان نو سیدان خرابان دی بیا که نه؟ خو نو بس نو دغه رقم دی او دغه خبره ده. درې مې دونه وکړه ځکه چې موږ ګروپونه لرو. د عرب قوم ځوانانو ګروپ دی، دغه شان نخبګانو ګروپ که نه، دا ګروپونه دي. درنو لیدونکو دا کښتۍ چې خوځېږي دا هغه کښتۍ چې ډېر په تیزۍ سره ځي. د هغوی هغه د اوبو هغه څپې دي، جمپکې دي چې خوځئ را خوځئ. نو سعادت صاحب تاسو سره ګرځو د بادغیس په هکله که تاسو ووایئ هلته د نورو ولایتونو پرتله تور دستور څنګه دی؟ څه فرهنګ فرق لري، توپیر لري؟ بادغیس چې دی یو ډېر غټ رود لري. اوس دوی سره زه شوخي کوم، دوی وایي چې معنا داسې څنګه دی. زه ورته وایم زموږ رود چې موږ لرو هغه دریاب دغونې دی لکه دغه وارې، اما د دې خو بر ډېر دی، هغه دونې دی لکه دا ځای و ها ځای. وپوهېدې؟ اوس زه دوی ته وایم که ډېر مجبوره سم زه کولی سم ځان دلته وباسم. وپوهېدې؟ ولې موږ خو د رود پر غاړه یو، موږ همیشه وبازي کوو. موږ داسې ورځ نشته چې دا د ګرمۍ په ورځ. اوس موږ کوچنیان ماشومان دي دلته چې ور واچوې خپله ورپورې وځي. نو خدای پاک دې وکړي چې مایان د مرغاب د رود مایان بیا په نام دي. په مرغاب کې بیا یو منطقه شته د ماروچاخ په نامه دی. هغه د ترکمنستان مرز دی، بیخي ترکمنستان سرحد څخه چې دونې حد په داخل کې د ماروچاخ په داخل کې د ترکمنستان دی. لکه درختې چې کار کوي لا هم 2 غونې 15 غونې د افغانستان دونې ننوتلې په ترکمنستان کې چې دا خوا او دا خوا مو ټوله ترکمنستان دی. موږ افغانستان د ماروچاخ کلی دی، غټ کلی دی، تقریبا 3-4 زره کوره دی. نو بیا ډېر د تفریح د منظرې ځای دی. حتی د کابل د هر سیمې څخه خلک هغه ځای ته ځي د تفریح لپاره. یو خو ښه پالیزونه لري. بیا یو رقم د ترکمني غالۍ دي، که د نوم اورېدلی کېږي د زموږ ستۍ وطني غالۍ دي. نو بیا دا غالۍ هلته دغه کېږي. نو ښه رود لري، ښه منطقه دی او ښه سرسبزه منطقه دی او غرنۍ منطقه ده. خدای پاک دې وکړي. ولې جلال آباد ډېر انډیوالان حالت دا اوس هم شته چې دا د سړک کار کوي، سړک جوړوي د بادغیس. نو انار خان دی د جلال آباد دی. نو
ډېر دي نور انډیوالان نومان خو مې لا خوشحاله اوس اوسئ. څه سعادت صاحب مننه. نو خدای دې وکړي چې همیش موږ ستاسې افغانستان داسې پر کرار وي انشاءالله. لکه اوس چې موږ تاسې ټوله ګوره زه د بادغیس یم او د جلال آباد وګوره کابل وګوره یو وخت خو چې موږ هیڅ کله ښار ته مثلا دونې کابل و مثلا دا غټ ښارو ته لاسرسی نه درلوده نو اوس شکر دا د امن فضا ده چې هر ورور د دا ځای اوس حرکت کوي د شپې ځای د ورځې ځای څوک پوښتنه نه کوي چې د چیرې ځای د کوم ځای ځای نو موږ هم خوشحاله سو ستاسې د لیدو څخه نو خدای پاک دې همیشه کامیابه لري خدای دې ځوانان همیشه تل او شاد ولري. مننه تاسو مننه.